اللہ بیا بموایا چې د دنیا هر یو کتاب کاغا بخاری دے کاغا مسلم دے کاغا ابو داود دے کاغا تورات دے کاغا انجیل دے کاغا زبور دے کاغا صحف اسمانی دی چې څومره کتابونه دي چې زما د رب کتاب قران نه کوم خبره پکې خلافي والله کدا ټول کائنات را باندې ومني زبا صرف اور صرف د چا خبره منما دا نور ټوله خبره باور لاندې وي پلان کی بابا لکلی دی خوشحال دیوی پلان کی سیب لکلی دی گرزی دی یره جی ټولی دنیا مولیان وائی پا مخای خاص ټولو دنیا مولیانو بندا زد چا بندا یما زبا د رب کتاب و چت گنما د مخلوق کتاب غلام گنما ابراہیم علیہ السلام تبا قرآن وی انہو کان صدیقا نبیا زما رب وی چی پیغمبر رشتی نوے و امام بخاری سے بلی کی چی رجی ابراہیم علیہ السلام سلاسا کذبات درے دروغ ویلی دی واللہ کز ابراہیم علیہ السلام دروغ جن ابراہیم علیہ السلام تا دروغ جن نشم ویلی یہ رجی دینا توریہ مراد دا و مولانا صاحب چی دا ټول بخاری شریف عربی کی لکلے شو ولی مولا صاحب تا یا راوی صاحب تا دا توریہ دا لفظ یاد نو کنا ورطلو عربی نو ورطل جی نو چی دد کذب تصریح بقیدہ دے ابراہیم علیہ السلام پا بارکے کڑے دے چی ابراہیم علیہ السلام دنیا کے چرم دروغ ندی ویلی البتہ درید زائنو کے دروغ ویلی دی یہ رجی چکل استاپلار غلطیوں کی واورے مولایانو صاحبانو ہمیشہ دو مخلوق بندگی نہ چلی گی استاپلار رختیا غلطیوں کی ستا استاز رختیا غلطیوں کی تو چکل آغتا خبرہ کئی تو ورطا تصریح سرا خبرہ کئی کا اشارہ کئی تو اشارہ کئی ستا پلار چتا پا شراب باندے ہو گورے تا پلار تدا سے نوائی استاز تدا سے نوائی چیرے جی بلورز دے حرام شراب چکل وہی وطا یہ جی اگا بلورز تلے وہاں آگا تاسو کمرے تلاڑا مجیا جی تاسو خے جی طبیعت مخدے جی بیادا سیوچو بینٹا خبر بدل را بدل کے مو آیا گوتی وا بوڑی غشے بو لگے خبر بدل را بدل کے یہ رجی قبل ورد راغلے وما دلتا تاسو سره پلانیم ناستو یہ رجی خلق لگی خبری کئی جی التا بیا یو بطلگے خونی پروتو پا ایمان وایا دا سے وائے کا نوائے دا سے نوائے چو استاجی تا خبل ورد شراب چکل ولی نوائے یہ رجی ادب تقاضا عزت پکا دا تولی دا سلاس کذبات تعویل پا توریه سره تولی کئی دا 1400 صدی مسلمانا یہ رجی بی ادبی دا نو دا بی ادبی امام بخاری و حغراوی نکتا دا ادب پا امام بخاری رحمہ اللہ و پا حغراوی باندے فرض نو دا نن کم ادب چتا کے دے چتا دا کذباتو تعویل کئی پا توریه سره ولی تعویل کئی وایا چی دروغی ویلیو نجی نشو ویلے زکر چھ ابراہیم علیہ السلام لوی پیغمبر دے دا الفاظ برابر ندی خجی تاویلی کو چنگ تاویلی کو بل اتفاق زمانم چھ تاویل دیوشی پتوری سرا خدا بی ادبی چھ دا منگے بی ادبی گنو کذبات و تاویل کو دا بی ادبی امام بخاری والے کولا دا بی ادبی حقا راوی والے کولا دے امام بخاری رحمہ اللہ بم گناہ کی دے شڑیر نہیں زکر چیخو خوچا نقل کرل دولی کل زد تیر بشو دینا چی دا دے امام بخاری غلطی دا خدا بی ادبی چی تی بی ادبی گنے نن پچوار لسم سا دیکھے توئی چیر جی دا کذباتو با منگت تاویل کو پو توریه سرا یا خوی تاویل مکو خشے دے غویلی کلے دے خکارے کڑے دے تمو آیا العیاذ باللہ
او کته وای چې نجی دی ابراهیم علیہ السلام په باره کې دروغ ټکه نشو کوي زکه چې هغه نبی دی موږ به توریه نه وایو نو دار ته وای چې هغه راوی صاحب او بخاری صاحب العربی ورتلا او کنه ورتلا هغه ولې دا خبره نه لیکله کذبات چې لیکل توریه نه ولې نه لیکل چې هغه توریه کړي وا دا ټکه بم خپل راغله او د ابراهیم علی السلام توهین بم نه شوی او د قران خلاف بم نه شوی او کته وای چې نا بیا د بی د زی تعویل کوم نو دا تعویل هغه ولې نه کاو هغه راوی ولې نه کاو العیاذ بالله سوچ پکار دی بیا خلق سوی یره چې دا خو الله هم بازی ځای کې داسې خبرې کړې دي چې هغه انبیاء او العیاذ بالله دا غینه د انبیاء کمزوري معلومیږي د صحابه الله خو دومره لوی دی چې هغه چاتم څه ویلی شي اخو بادشاہ دی چې چاته څه وایي وایي به مالک دی مختار کل دی لله ملک السماوات والارض معنی زدکه اخو رب دی هغه ټول انبیاء ته ویلی شي چې څه وایي ویلی شي هغه محمد رسول الله ته هر څه ویلی شي هغه صحابه ته ویلی شي کنتم تختانون ته څوک چې ته وته وایي ستا محدث څوک دی چې ورته وایي ستا راوی څوک دی چې ورته وایي انه کان صدیقا نبیا قران ویلی دی چې رښتینه وو زمونږ ایمان دی چې ابراهیم علیہ السلام دروغجن نو او که کم څوک وایي چې بخاری پلن کلی کلی دی انتهایی بی ادبی کړی دا سخت بی ادبی کړی دا نن چې ته تعویل کوي ځکه کوي چې دا ټکه د ادب خلاف غني نو چې ادب خلاف غني دا وایا چې هغه د ادب خلاف کار کړی دی نو لہذا الله فرمایي فلا تخشوا الناس د خلقنا ما يريګا ته د حدیثو منلو والا نه مولا صاحب ته خلقنا يريږي چې بیا خلق راته وایي چې منکر حدیث دی منگا رب نه یریگو منگو یو چې رب ویلی دی چې پیغمبر رښتینه دی نو رښتینه دی څوک چې ابراهیم علیہ السلام ته دروغجن وای او قصدن وای او د دې وجه نه وای چې کتاب کې راغلی دی ابراهیم علیہ السلام دروغ ویلی دی زویم چې دا سړی د قران منکر دی د خپل ایمان باندې سوچو په سړو خلقو نه غږیږو چې هغه ولی لیکلی دي اچھا امام بخاری صاحب نه دی لیکلی چې نه دی لیدلی چې هغه په خپل لاس لیکلی اڅ گواه ور باندې نشته چې امام بخاری صاحب دا د ادب نه خالی الفاظ په خپل راوړي بخاری صاحب شریف بار بار مرتب کېده بار بار د دې تجدید روان و دغه وجه دا چې په یوې نسخې کې 200 زیات په بلې کې 200 کم دي سترګې دي څوک نه پټي چا به دا 10 کړی وي خو چې هر چا کړی وي بل فرض د چا دا خیال وي چې امام بخاری صاحب کړی دی نو امام بخاری د الله د کتاب نه وچاته د ابراهیم علیہ السلام نه وچاته دلس دومره مقام نشم ورکوي چې په قران سور کم او د ابراهیم علیہ السلام ته د دروغجن وي زده ور سره ومنم سوال نه پیدا کی مولا صاحب ته به معنی تعالی استاد دین مبارک تعالی دغه د حدیث منل در مبارک او دا ماته چې کم نوم راکای منکر حدیث ماته دا نوم مبارک زدقه سیما زه هغه روایت چرې نشم منلای چې د قران او د ابراهیم علیہ السلام یا د انبیاء خلاف وي نو فلا تخشوا الناس خلقنا یریږي چې فتوا باندې لګي جماعت نه مې وباسي واخشوني ويریږي زمانہ یرجیا مدرسه هغه بیا وزدل ته صدر یم امیر یم جی د پلانکې علاقې امیر یم کمانډر یم دین ملر کوي اوس مې ډیر عزت ته بیا به عزت نه وګوره مفتی صاحب هم ګوره عزت نشتا غپلان کی مولا په جنازه کې 15 کسان نو الله فرمایي ولا تشترو بیااتی او ماخله زما پایاتونو باندې سمنن قلیلا بدلا لگا دا د دنیا کم عزت او صدارت او دا کم کمنډری او مدرسه او جمعات دي شه دا خډيره لگا بدلا دا ته چې سبب می څوک جنازه کې نه دا خو ته بدل غواړي چې زدي دومره زدي داسې مرشم چې 1 لاک خلق به دي په جنازه کې 1 لاک بدی کلی الا بدی چې حق نه وای دا الله خبره د خولان دي کې هر چاته وای چې جی بالکل دا خنوي لوی خلق دي چې تاسو خډیر خلق چې هر چاته وای چې ته خوای جنازه کې به 1 کروڑ خلقي
بدل غواړي کنه. الله وی ولا تشتروا بیااتی ثمنا قلیلا، زما په مال زما په دین باندې بدل عزتونه په مګټا، کرسۍ نه پی کوشا کرسۍ ته په مخې جا، سٹیج نه پی کوشا سٹیج ته مخې جا، جماعت په پرېږدا جماعت په منیسا، مدرسہ پہ پریگدا مدرسہ پہ منیسا، کور پہ وران کا کور پہ ما جوڑاوا. ارمان دے پدے خبرو عوام پوئی دے شی خو کخواریو کی مولا پہ نپوئیگی. اغلے اتک کالا نشور کردے دا ورطے ویلی دی چھ خدایان ام دغ دی چھ دا منگ دے چا کتابون الول. ولا تشترو بی آیاتی سمنا قلیلا، ماخلے پایاتونو زما باندے بدلا لگا. ومن لم يحكم بما انزل الله، چاچے فیصلو نکڑا پاغ کتاب چا اللہ را لے گلے دے، فاولائک هم الکافرون، پس دغ کسان دوی کافران دی. اللہ فرمائی چھ ما کم قرآن را لے گلے دے دائے فیصلو نگر جاؤ، دائے حاکم و نگر جاؤ، فیصلہ پا دے قرآن باندے و نکڑا، نور کتابون ور باندے باندے کڑل، نور سیزونے ور باندے و چھت کڑل، نور قوانین یہ پہ و چھت کڑل، رسمنا رواجونے پہ و چھت کڑل، دو قوم مشران و ملکانانے پہ و چھت کڑل، اخپل رسم و رواج ور باندے و چھت کر. اللہ فرمائی فاولائک هم الکافرون، سوک چھے استازان پہ پورتکئی، سوک چھے محدثین تے اوچھتائی، سوک چھے راویان پہ اوچھتائی، سوک چھے نور قوانین پہ اوچھتائی، سوک چھے دا اللہ کتاب نہ مخڑوی، سوک چھے دا اللہ کتاب محیمن نگنی، سوک چھے دا اللہ کتاب اوچھت نگنی، دا تمامی کائنات دا کتابونو نے اوچھت نگنی، دا سڑے اللہ فرمائی فاولائک هم الکافرون. تاویلو نے کہا چھے زمرہ دل درزی څومره باندې چې دل درځي کوي، خو چې د الله کتاب حاکم نه ګڼي. انه کان صدیقا نبیا، یو طرف ته د محدثین او مليان دي، بل طرف ته د رب کتاب دی، ته مهیمن نه ګڼي په تمامو کتابونو باندې. قرآن خو مهیمن دی. په دې یو دو آیتونو کې شاته دا ټکی را روان دی ان شاء الله. وا به وره چې الله جل جلاله فرمایي چې دا قرآن چې دی وَأَنزَلْنَا إِلَيْكَ الْكِتَابَ بِالْحَقِّ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيْهِ مِنَ الْكِتَابِ وَمُهَيْمِنًا عَلَيْهِ. چې کم کتاب په آسمانی کتابو باندې نگهبان دی، نو د ځمکې په کتابونو خو خامخا نگهبان دی. منگ تا اسلاف علماء بزرگان محترم دی، خود اللہ و دا اللہ دی کتاب نہ رتا زیاد محترم عوام دی پدیزان پوئی کی. بس لفظی ترجمہ گورے دوبارہ. وَكَيْفَ يُحَكِّمُونَكَ، او چرنگ بدوی فیصلو کی پتا باندے وعندهم التورات، و دوی سر تورات تے فیہا حکم اللہ، پاغی کی فیصلہ دا اللہ دا. ثم یتولونا، بیا مخڑوی دوی من بعد ذالکا، پس د دینا. وما اولائکا، و ندی دغا کسان بالمؤمنین ایمان والا. انا انزلنا التورات، یقینا نازل کڑے دے منگ تورات. فیہا ہدن، پاگی کی ہدایت تے، و نور نورنا دا. یحکم بها النبیون، فیصلی کولی پاگی سر پیغمبرانو. الذین، حق پیغمبران، اسلمو چھ تابعو دو حکم دا اللہ، اللہ نبیان کڑیو. للذین، حق کسانو لرا، ہادو چھ یہودیانو. والربانیون، اللہ والا خلقو. والاحبار، لوی علماؤ. بما استحفظوا من کتاب اللہ، فسبب د دې چې حفاظت غوښته شوی د دوی نه د الله د کتاب. وکانوا علیه شهداء، او دوی پاغه باندې خبردار. فلا تخشوا الناس، پس مې یریږئ د خلقنا. واخشوني، ویریږئ زمانہ. ولا تشتروا، او ما اخلی بیااتی، زما د آیاتونو په بدله کې ثمنا قلیلا، بدلا لگا. ومن لم يحكم بما انزل الله، چاچے فیصلہ و نکڑا پا کتاب بما پاغ کتاب انزل اللہ، چھ اللہ را لگلے دے. فاولائک هم الکافرون، پس دغ کسانم دوی کافران دی. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید. دعاو کہ اللہ دا حاضر جمع ایمان کامل نصیب کا. چا دعاگانی غختی دی زڑا حجتنا شرعی پورا کا.
یا الله کم خلق مسافران دی خپل منزل مقصود ته ورسوا یا الله کم خلق غریبانان دی کار د حلال روان کا یا الله څوک قیدیان دی د قید و بند اخلاص کا یا الله که څوک بیماران دی ته ول شفا ورکا الہ العالمین کم خلق د کرونا مریضان دی یا الله ته ول شفا ورکا الہ العالمین زمنګ په دې ملک مسلمانانو باندې چې دا کم وبا راغلی دا یا الله دې وبا نه د تمام مسلمانانو حفاظت وکا یا الله د کشمیر او د افغانستان مسلمانان د کفارو د پنجې نه آزاد کا یا الله فلسطین مظلومان مسلمانان نن سبا ډېر لوی مظلوم دي یا الله هغه د تمام کفارو خصوصا د اسرائیل د پنجې نه آزاد کا یا الله مسلمانانو کې غیرت پیدا کا چې په بیت المقدس او فلسطین باندې غیرت کی یا الله زمونږ علما او مجاهدینو کې غیرت پیدا کا چې هغه اټولو نه اوله قبله بیت المقدس د يهودو د تسلط نه آزاد کی الہ العالمین د تمام امت مسلمانان متفق و متحد کا یا الله مسلمانان د یو بل سره بدیان او جنگونه کوي یا الله مسلمانان په خپل مابین کې یو کا یا الله د دوی مینس کې اختلافات ختم کا یا الہ العالمین چې چا لاس پر تکړه د حاجتونه شرعی پورا کا یا الله علماء کرام د قران او د سنت ملنګانو پتنګانو تابعداران جوړ کا یا الله چې د علماء او ذهنیت کې کم د کتابونو او د مخلوق لوی پرتا دا اے الله په دې پزړونو کې ستا او استاد کتاب لوی کې یک دوا اللهم ربنا آتنا فی الدنیا حسنه وفي الاخره حسنه